شروع کوم په نامه د هغې لایزال شهنشاه د چا په یو کون کې چې د کل کائنات د کیدو اختیار دی. ګرانو کتونکو، اعتماد ټریول او د هغې باقاعده افتتاح شوه. شیخ صاحب هم راغلی او اعتماد چې څنګه نوم اعتماد دی، همدغسې د هغوی کار هم اعتماد والا دی. خو دې وخت کې راسره عاجز صاحب ولاړ دی، او څنګه چې د هغوی نوم عاجز دی، همدغسې د هغوی کلام او د هغوی رویه د هغوی خوی هغه هم د عاجزانو دی. هم تروزان سره هغه نه به هم څه اورو. اول به د اعتماد ټریول په حواله باندې راسره یو څو خبرې وکړي، او د هغې نه پس به بیا د هغه د ذاتي ژوند، د هغه د شاعرۍ او د هغه د دغې څیزونو په حقله باندې به هم چې تپوس کوو. عاجز صاحب، د وخت راکولو ډېره مننه. اعتماد ټریول او بیا خاص کر کمراجي صاحب چې دی، هغه سره ستاسو تعلق دی اوسه پورې، د هغه تعلق کې تاسو به حیثیت د یو روزګاري سي قومون ته څنګه مو کتو؟ اول خو ستاسو ډېره زیاته مننه، او دغه یو ګیله چې د لبخان شیرپور سره هم په څنګ کې ودرولم، لکه د نور مخې ته د ډیوې څه حیثیت نه لبخان شیرپور مخکې به مونږ څه خبرې وکړو. څه به د اعتماد ټریول هغه د خپل نوم په شانتې یو باوري اداره ده، که دلته ده، که په چارسده کې ده، که په پېښور کې ده، داسې یو وحدت خان حاجي صاحب د چا نه پټ نه دی، یو پېژندلې نوم دی، ډېر مخلص او ډېر عاجز انسان دی. الله دې دغه اداره سره نورو ادارو کامیابه کړي. دا به راته هم وایه چې ستاسو شاعري شروع کله کړه، او تاسو کې دا شاعر د مخکې نه موجود و که نه؟ حالات، او ځکه چې ستاسو شاعري کومه ده هغه د حالاتو مطابق وي، نو دغه د ماشوموالي نه موجود و او که نه وروسته بیا د حالاتو چپو دغې باندې مجبور کړی چې دغه شاعرۍ طرف ته راغلي؟ زه خو د حالاتو چپو مخکې نه وهلی وم، ځکه چې دریو کالو مچ والد صاحب مې وفات شوی دی. نو اول به داسې یوه خاکه زما په ذهن کې ګرځېده چې زه به د سکول نه راروانم، او زموږ په کور کې به خلکو ژړل، او هغه خبرې به زما ذهن ته راتلې. له هغې نه بیا ما یو نظم جوړ کړ. خو اول چې په پرایمري کې وو، ما به د اردو شاعري کوله، دومره راته پته نه وه. هغه استادان به چې دا زموږ خپله ژبه ده، نو مونږ هم چې اردو زموږ خپله ژبه ده. اردو زموږ خپله ژبه ده، خو قامي ژبه هم نه ده، مطلب د مورنۍ ژبه هم نه ده، قامي ژبه ده. بیا چې کله های سکول ته لاړو، نو هلته بیا احساس وشو سړی به لغت سره سي چې یو شاعر لا، یو فنکار لا، یو صحافي له په خپله ژبه کې کار کول پکار دي. د هغې نه وروسته بیا موږ پښتو ژبه کې شعر لیکل شروع کړل. هغه وخت هم نه پوهېدو، اوس نم هم نه پوهېږو، دغه مات ګوټ کوشش چې کوي لګیا یو. نو د شاعر دپاره د ټولو نه زیات لازمي او ضروري څیز یو کتاب وي. خو دلته زموږ پښتنو کې یو بل غضب را پیدا شوی دی چې هغوی کتاب نه ډېر لرې شوي دي. څه وایه د پښتنو دغې بې حیثیت ته په کوم نظر ګورې؟ دا خو د کتاب نه لرېوالی دا خو د انسان نقصان دی، که د هرې ژبې سړی دی یوازې پښتون نه. خو دغه موبایل چې راوتلی دي، نو کتاب لوستل ډېر زیات کم شوي، او دا زموږ لپاره نقصان دی. ها، دا به هم راته وایه. دې وخت کې حاجي صاحب هم را روان دی، خو تاسو تعلق کوم ځای سره دی؟ بچیم څو دي؟ نوکري څه کوئ؟ څه روزګار کوئ؟ زه په پرنټر کاسټمري کې نوکری کوم، او دوه مې لوڼه ده خیره، او دغه به زما کلی دا تنګې چارسده، لکه چارسده زما ضله ده، نو دا ټول زما یو علاقې دی، او مطلب زه اوسېدونکي د کتوزو یم. د کتوزو وي چې تاسو موجود یې، او بیا زمونږ دغه مایک وي، دغه کیمرې وي، نو بیا شاعري خو به خامخا اورېدل وي. نو دغه شاعري به راسره نن شریکوي کومه چې تاسو بل ځای کې دي کړې؟ او بالکل الفان رو ولاړ دی. دغه مخکې دا ډېره خوشبختي ګڼم چې د هغوی مخکې به غزل ویم. نو دغه څو شعرونه چې د قتلونو په الزام کې ګرځي، چې د قتلونو په الزام کې ګرځي هغه سړی خو په احرام کې ګرځي، چې د قتلونو په الزام کې ګرځي هغه سړی خو په احرام کې ګرځي، د یو بل په ترقۍ خفګان دا بیماری زما په قام کې ګرځي، د یو بل په ترقۍ خفګان دا بیماری زما په قام کې ګرځي. موږ پښتانه داسې لمونځ مخته چې هر سلام یې په قیام کې ګرځي، عاجز سحر چېرته جومات کې ګورې، پټنګ ټکور پسې ماښام کې ګرځي. او یا څو شعرونه نور چې تاسو چې چېرته زمرود هېري هلته موږ غوښې د وجود هېري، تاسو چې چېرته زمرود هېري هلته موږ غوښې د وجود هېري، جومات ته نه راځي د یرې نه څوک، په مسلو کې چا بارود هېري، د یار همار سترګې سره ننګي، د تماکو لاندې چاود هېري، د ستمونو شمار یې نه دی معلوم خو کرمونه یې محدود هېري، چې پښتانه څوک قتلوي عجزه مونږ په نمونه د نمرود هې دي. ډېره له ډېره له ډېره مننه کوم. ګرانو کتونکو، عاجز صاحب تاسو اورېده، او حاجي وحدت خان سره به هم یو دوه خبرې وکړو چې هغوی څه وایي.
حاجی صاحب یقینا اول مبارکی درکو او زکه یو بل برانچ وته په ډیرو ضلعو کې ستاسو برانچونه دي آنن شیخ صاحب راغلی دی دغه ولس ته به پیغام څه ورکوئ د خپل دغه روزګار حوالې سره او سب چې په زړه وي کیمرې حاضرې دي بسم الله الرحمن الرحیم اول خو ستاسو د میډیا ټولو ټیم شیخ ادریس صاحب نور مېرمانې دوستونه ګڼ راغلي عزت الرحمن عجیز صاحب او د ټولو شکریا ادا کوم چې راغلو د خوشحالۍ سره یو پت وکړه داسې ده چې زه خو خپله دا وایم چې کوم ځای کې روزګار شروع کېږي که هغه نه وي خو برانچ یو که جوړ وي هغې مونږ خوشحالي کوو خو دا چونکې تنګې خو زما کلی دی پیدایش ته ما دلته اوسېږم دلته پلار نیکنه دلته را روان وو نو تنګي به مونږ یو حق هم دی او دا حق پکار وو چې مونږ مخکې ادا کړو خو چونکې څه مصروفیات داسې چې هغه د تنګي کې مونږ ته داسې یو ټریننګ ټیم نه میلاوې دی چې مونږ دلته کینولې وې او هغه دلته مونږ سټارټ کړی وي او نو په دې وجه مونږ دا شی ډېر شروع کړو حالانکہ مونږ نوخار پورې ورسېدو پېښور نوخار چا څه ده تنګي خو بیا هم الحمدلله تنګي مونږ سټارټ کړ تنګي دفتر نن زبانه به فرش نلي د دې تنګي تاسې تنګي خلکو لپاره ځکه چې ما دا اوس ریسنټلي یو درې کسانو داسې ګیله به راته وکړه یاره مونږ په ټیکسیو کې اوتاره چارسې ته درشو ډاکومنټس اخلو یو مړې داخله کړو مونږ درته برانچ نو به هغه انشاءالله د تنګي خلکو ګیره مونږ ختم کړه او دا به یوازې تنګي نه تاسې تنګي خلکو هغه ما دا امید دي چې او دا زه په داوی سره الحمدلله ویم چې د اعتماد په عمرې ده که د ټکټ دی که د اوورسیز کار دی که آنلاین بوکینګ دی زمونږ یوازې دا نه چې زمونږ صرف عمره ده په دې د خپل کتونکي هم پوهیم چې زمونږ دلته به تاسو ته اوورسیز کار هم میلاوېږي که څوک ویزا آزاده ویزا اخلي او که څوک رالیږي ځان له دلته به ټکټ هم میلاوېږي دلته به عمره هم میلاوېږي دلته به آنلاین پورټل بوکینګ که څوک دفتر ته راځي نو ځان له کور کې زمونږ په پورټل باندې ټکټ جوړي پیسې جمع کړي او پورته دي هر قسم سہولت تاسو ته انشاء الله درته ملاویږي هغه په ټول نو مارکیټ نو په کم ریټ باندې ځکه چې دا برانچ نوی دی کلی دی دا خلک ځپلي شوي دي غربت ته دلته نو انشاء الله موږ به دغه ته پوره پوره ګورو او د نور برانچونو نه زموږ دلته کم ریټ دي ډیر مننه علي خان شیرپو سره هم خبرې کو ځکه چې هغه حاجي وحید خان صاحب سره ډیر نږدې پاتې شوی دی علي خان صاحب یقینا چې دا روزګار کم دی په دغه روزګار کې ډیر خلک داسې دي چې هغوی ته هلته یو ځای وښي هلته بل ځای ته ولېږي مسایل پکې هم راځي حاجي صاحب سره تاسو ډیر وخت تیر کړو بلکې ډیر نږدې ورسره پاتې شي اکثره هلته ورسره هم یې حاجي صاحب هم تر اوسه پورې څنګه ولیدو او د روزګار په لحاظ باندې حاجي صاحب په حق باندې زمونږ کتونکو ته وایي دا سیده چې یو شیخ صاحب زمونږ یو ډېر ستر علمي دین دی هغه ته کلم ګڼې نه چې واده دی صاحب ورته میسج مو کړي ورته حاضرېږي د هغې غټه وجه دا ده چې هغه مطمئن دی او د هغه مریدان مطمئن دي او زه کله چې په مین دفتر کې ناست یم که نه نو د پېښور د مدرسو داسې ستر ستر عالمان بس وي بای وای نه کو یار وي شیخ صاحب خبرې کړې دي بل اعتماد ټریول زه خپله تلم یو ماړه دي بس عباس هلته ناست دي نو هغه ټینشن نه لګي بس چې کومه خبره درته کوي که نه چې 500 میټر دي نو 500 میټر به وي بلکې کم به وي خو دوی به ورته زیات وي ولې چې څه پته لګي یو سړی د قدمونه په مزه مزه اخلي نو خلک یې خو به 100 منټونه شمېري که نه نو اعتماد ټریول خو تا ته 500 میټر یاد کړي 700 میټر یاد کړي 600 میټر یاد کړي هماغه به وي اکثره چې کوم دي داسې موږ هم تلي یو کتلي هم دي خلکو راته ګیلې هم کړي دي چې ماته دا ویلي دي دا ویلي دي بل پیکج چې کوم دی لکه اوس د دې 14-15 پورې نه دی په 1.65 باندې مړه کوم ځای کې عمره ده کې نه دې وخت کې ډالر هم وخته ریټونه هم دغه شو خو اعتماد ټریول چې کله پیکج نه یو خو د دوی خپل پیج چې کوم دی هغه هم په لیکونو کې دی د دوی ټیک ټاک چې کوم دی بل اپنا ټیکټ چې کوم دی یو سړی په مری کې ناستې په پینډای کې ناستې په لاور کې په بلوچستان کې ډېر د لرو ځینونه نو دا اوس یو برانډ جوړ شوی دی نو خو مونږ چې پریکټیکلي څه لیدلی مطمئنې ته بل وخت یې صاحب چې کوم دی زه به بیا د ویم چې مور دی د روزګار په چل پیږي او روزګار دی لنه کوي چې دی په اډورټایزمنت دی ځان سره چې ګوره په یو شمیر خاندانونه د ځان سره په روزګار کړی دي که نه خو هغه په پېښور ډینس پلازه کې وګوري خو هغه په نوخار کې وګوري خو هغه د 400 په مین دفتر کې چې کوم دي د 1400 زیات کسان دي دا اوس نه وي یو تنګي ته زموږ د تنګي ډېر پسمانده دی دلته کې نن اعتماد پلازه کې نن سبا دوکان خالي نشته نو دا د اعتماد پلازې او بیا اعتماد ټریول چې کوم دی نو ما چې د نږدې نه څومره لیدلی دی سره اسلم جان صاحب ورسره دی ډېر هغه یو ډېر تجربه کار انسان دی او د خلکو سره ډېر ښه ډیل کوي بل دا چې په وخت له جواب درکړي دا چې کله د عمرې زایرینو نه چې تلي هلته کې هلته چې په سعودي عرب کې کم ټیم دی نو هغه ډېر اخلاقي دی نو دا چې کومه خبرو کې هغه کې خبرې نشته دی نو بالکل اعتماد ټریول کې دی وخت کې کوم پیکج هم دی په 1.65 کې د 14 دن او د 21 دن 14-15 پورې که نه صاحب نو هغې نه پیدا د
حاجی صاحب سره بود رہے گا حاجی صاحب سره خبرو کو حاجی صاحب پیکج جو حوالے سره یو کس عمره کول غواړي یا عمره تل غواړي دا اغه ته کوم معلومات دي اغه تاسو ورکه دي عمره د څو تل غواړي زمون مختلف پیکج دي مونږه اوسکړي الحمدلله دی په مارکیټ کې کوم دی په غون پاکستان کې زمون د ټول نه کم ریټ چلی بل دارا چې خلک ریټونه کم چلی خو فاصله زیات ورکه بلډینګ ورکه زیات زړه بلډینګ یې نه زمون ټول چې کوم دی مقام کرم کې هم 3 سټار هوټل مقام کرم کې هم 2 سټار هوټل فاصله هم کما هغه چې کوم دی زمون سټاف ته 24 غټه حجاو ته ولا بلکې زه خپل 24 غټه حجاو سره رابطه کوم چې یو تور شي کوم مسلې مو ته باخیدا و چې دا د مستاپ دې سره رابطه کوي خو دې سره نه بیا ما سره رابطه کوي نو الحمدلله چې چلا شینودانی مو سره رابطه کیږي زمون کیر ته هر څه کو بل مارک کې چې کوم دې موږ 165000 روپے له 14 پیکیج کوم دې اعلان کړی نن سبا د ټیکټ چې کوم قیمت دې 120000 روپے قیمت دې ټیکټ 40000 روپے دې ویزی دې 160000 روپے د ټیکټ او د ویزی دې صرف بیا موږ په 165000 کې 14 روپے پیکیج ورکو 175000 روپے کې چې کوم دې د 21000 روپے پیکیج ورکو 170000 روپے کې موږ سره پیکیج تا اسلام آباد نه سره پیکیج دې په خو نه سره ډایرکټ فلایټ دې اغه چې کوم دې 185000 180000 175000 مختلف موږ سره پیکیجونه دي دوه خلې سره پندش پک پیکیج چلیږي پندش پک ټولو باندې خو دا چې د نورو پریزنټانو په شاندانه چې کوم پکان می بلډینګ دي یا فاصله لري چې کوم فاصله وایو الحمدلله عمر ته زنا چمت دې کوم چې کوم فاصله وایو او ما کا فاصله ایزټ د مخبل هوټل دي خپل چې کوم دې وړه اګریمنت دې خپل ټیک ټینګ دې ار سي دي یو کس موږ راشي چې سبا زمو ته تکین نه تکین موږ نه سي نیمه ګنټه هیته ته موږ ډاکټر مشه کو سبا باندې نو الحمدلله دا د مخبل سیټ اپ دی اچھا دا امر تا وای تاسو په مختلف ازلو کې دغه دفترونه دي دغه اعتماد ټریول چې کوم ایجنسی دي هغه موجود دي دا غي لوکیشن لږ زمو کتون کله ورکه چې په کم کم ده کې دی وخت کې زمو چې کوم دې نو کی پی پاس سلور مین سټیز کې چې کوم دې زمونږ دفتر شروع دی الحمدلله پیخور کې ډینز کې دی ال جی 2 ډینز زمونږ د ایڈریس ته پیخور صدر کې 400 کې زمونږ هډ افیس ته مین افیس ته 400 کې دی په نوخار کې دی نن دا الحمدلله د کی دفتر افتتاح شو د دین علاوه چې کوم دین آنلاین چې کوم دی الحمدلله مو ټول پاکستان کې داسې خلک راځي کې د لرو ازلونه شانګلا شو بشام شو کرک شو هنګو کوټ آنلاین موږ دخلې چې کوم دی اعتماد خبره اعتماد ټریول اعتماد خبره الحمدلله موږ دخلې اعتماد کوي آنلاین پاسپورت را تړولېږي واتس اپ باندې دا پاسپورت آنلاین راوړيږي موږ وته تاسو چې کوم دی موږ ته پیسې اکاونټ ورته وړو موږ پیسې راته کوي دا دې نه وته چې کوم دی ویزو باسو ټیکټو باسو دا یې پرنټ ورولېږي کورونه مې څنګه یو کاستلې دي شانګلې نه سرګای نو کور ما سره رابطه کیو بس آنلاین پاسپورت ورولېږي آنلاین پیکیج مو ورته کو ولاله سفر یو نو دا شامو ډیر خلک لیدلې مې په مو باندې اټرس کوي او ویل مونږ کا کو الحمدلله په بار ملکونو کې ناشتي د مو خپل ټیکټ خپل یو ویب سټ دی ټیک ټینګ هغه باندې چې کوم دی نو د لندن نه امریکای نه یو د نبل نه خلک پاکستان ته راځي کوله پاکستان نه وي ځان له ټیکټ بک کوي وګوري مارکیټ ته نه سره کمپټیشن دی آنلاین دی هڅه د مو ویب سټ باندې هر د دنیا هر یو ملک ته ټیکټ اویلیبل دی پاکستان نه راځي کوله یورپ نه راځي او یو ګوري زموږ په ویب سټ لا چی ټیکټ ځانته وګوري کم پرایس کې ټیکټ راځي کی موږ ته چې کوم دی زموږ په اندانه آنلاین راځو کی بینک راشي او ته ټیکټ اټومیټیکلی ایشو شي نو الحمدلله له اعتماد خبره را یو د پاکستان نه چې بار ملګرو نن چې کوم دی په اعتماد ټریول باندې خلک اعتماد کوي الحمدلله موږ لګیا یو خدمت دی اگر نو کتل کو دې سره زما